Assalamu alaikum viewers, welcome to my YouTube channel, The Essence of Biology with iftikhar. Nanta sara payo new video ki the first year's chikamang bioenergetics chapter start kare. The hage dwem lectures de awal ki manga de aga basic chikam brief introduction to bioinformatics da bioenergetics si share. Tik sho ada ada importance awal manga haber kurbe. Nun manga da dwem lectures chikam de aga start up photosynthesis. Sai sho. No So, photosynthesis is the same important thing that plant the plant. The photosynthesis is the world photosynthesis. The photosynthesis is photo and synthesis. The photo means light. Our synthesis means to prepare. The photosynthesis is the synthesis. The light is the same. The plant is a plant that is an organic compound, glucose, carbohydrates. The photosynthesis is a photosynthesis. The process in which the green plants prepare their own food from carbon dioxide, water using sunlight. The photosynthesis is carbon dioxide used as a reactant and water used. The sunlight is used as a plus important point. چکم کلوروفیل دے آغا پری کی پکاری صحیح دا کپارس کا کلوروفیل نہیں دا نو غسی نو بیا من سر دا فاسے بننا ہے فوٹو سنتھیسس نہ اگر کی نو من سر گرین پلانٹ جس ہونے دی یا دا شے جے من سر الجیز دی یا جے کم سیانو بیکٹیریا دی صحیح شو کنا سم سپیشل ٹائپ اف بیکٹیریا چا من سر سکو نشی فوٹو سنتھیسس کو نشی نو دا من گے جے من سر دا دا سے عمل لے چے سب دا کی درانا پ موجود ہے کہ سن لائٹ صحیح شو من گا فاتیر لیکچر کی وی لی چے من سر Source of energy, ultimate source of energy, sun, sunlight. The sunlight is the ability to use the ability to use the ability to use the organic molecules, carbon dioxide, water. The ability to use organic compound, organic molecules, carbohydrates, glucose. The process is the photosynthesis. The plant is the autotrop. Auto means cell. Trap means plants, say so. How a plant is a pachpal parak, terrolashi, say so. Autotrophic are those plants which have the ability to prepare their own food, that is called autotrop. So, the chimons are green plants, the tamam, kitamam green plant, monks are city, aga, autotrops, the aga, don't ability to repay mongavendi for Niksha inshallah, next chapter, the home milk for next lectures, kisha, monks are a chicum photosynthetic pigments. See. اگر پتہ کی موجودگی دا ہے دا وجہ نہ دا چکم دے لائٹ ابزرب کی او دا ریکٹنٹ چکم را میٹیریلز دی واٹر او کاربو دا کاربن ڈائی آکسائڈ دا یوز کی او مگلا ارگینک کمپاؤنڈ چکم کاربن ڈائی آکسائڈ تے اگلا جی سائشو نو مگے چ دا پراس ان وچ دا گرین پلانٹس پیئر دیئر اون فوڈ فرام کاربن ڈائی آکسائڈز کاربن ڈائی آکسائڈ دے کے ریکٹنٹ یوز کی سائشو او واٹر اس کی کی سن لائٹ یوز کی دے موجود ہے کہ او پل خوراک تے سائشو او کلوروفیل پکیم لازمی دے داشان منگے چ اٹوٹراپ نو اٹوٹراپ ہا غ پلانٹ سی ہا غ ارگنزم دی ٹھیک شو ہا غ ارگنزم چا خپل فراق پخپل تیار ولې چې سونه چې منگو چې گرین پلانٹ سونه هم دی دا لري دا ابیلیټی دا چا خپل فراق پخپل تیارې ځکه چې پاره کې موږ سره سي کلوروفیلی او کاربن ډای اکسایډ د واټر اویلیبیلیټی پلس لائټ اویلیبیلیټی هم دی صحیح شو کنه سن لائټ کم دینو د دې په موجود دی کې بل څه کې خپل فراق تیارې صحیح شو کته سو ورال دې چې کم موږ سره یو بیلنس کیمیکل ایکویشن دی د فوټوسینتیسس هغه وګورئ نو دلته کې تاسو ته 6 مالیکولز اف کاربن ډای اکسایډ ښکاري پلس 12 مالیکولز اف واټر ښکاري دا ډول چې په دوه نه اماونټس کې راځي چې خو سي چې لایټ موږ سره موجودي او کلوروفیل په یو ارګانیزم کې یي نو الا غیر بدا کم چې کم ریکټنت دی دا ریکوایرمنت را میټیریل چې کم دی کاربن ډای اکسایډ او واټر د دې په موجودګۍ کې راځي چې نو تاسو له بسره کی دا اوس وګورئ کاربوهایډریټ C6H12O6 ټیک شو ګلوکوز چې کم دی ټیک تا دا ګلوکوز جوړ کو نو دلته کې تاسو وګورئ کاربن ہائیڈروجن دی ہائیڈروکاربن ارگینک کمپاؤنڈ دی کدل کی تاسو ګورئ کاربن ڈای اکسائیڈ دا موږ سره انارګینک دی واټر موږ سره انارګینک دی صحیح شو نو دل لګی چې کوم دی کاربن د کاربن ڈای اکسائیډ نا او ہائیڈروجن د واټر نو دایو دی کی او اکسیجن صحیح شو او موږ سره کی او ارگینک کمپاؤنڈ راګی کوم چې موږ سره دا شوګر دی صحیح شو کنه ګلوکوز دی کاربوهایډریټس ٹھیک تا کاربوهایډریټس څنګه موږ چې دا موږ سره کله چې موږ سره ډېر شي شوګر یونټ رایوزیشن تاسو سره کې کاربوهایډریټ راځي صحیح شو بیس کې دا موږ سره هغه سمال یونټ دی شوګر دی صحیح ګلوکوز او سره کې اکسیجن راځي پلس 6 واټر مالیکولز راځي صحیح شو کنه ها کته اوس چرته د سې ایکویشن او بیلنس ایکویشن ونه لیکي 6 کاربن ډای اکسایډ ولیکي او 6 واټر مالیکولز ولیکي نو هم ټیک ته ځکه چې دلته کې آلې 6 مالیکولز څخه کم دی
هغه پدې کې موږ سره د بای پروډکټ کوم دی هغه جوړیږي او 6 پکې یوز کیږي نو هغه موږ بیا راکړې دي خو دا موږ سره یو کیمیکل بیلنس ایکویشن دی چې دوه مالیکول د کاربن ډای اکسایډ راولې کیږي واټر سره او د دې دواړو په موجوده کې کیږي تاسو د ارګانیک مالیکول سره کې سم چې کوم موږ سره سره ګلوکوز دی او اکسیجن راکې چې ټول نه امپورټنت صحیح ده بای پروډکټ اکسیجن راکې اوس د کاربوهایډریټ چې کوم دی دا کوم چې شوګر دی کوم ګلوکوز مالیکول دی نو دا چې کوم دی د لایف د ایکټیویټیز لپاره ایز ا انرژي سورس یوز کیږي صحیح شو سونه هم چې موږ سره په زندګۍ په لایف په ځمکه باندې لایف موجود دی سونه چې کوم لیوینګ باډیز دي هغه ټول سری هغه ډیپینډنت دي په سبا باندې په پلانټ باندې صحیح شو هغه ټروټروفیک پلانټ چې کوم دی ځکه چې هیومنز بینګ یا نو چې موږ سره هیټروټروفیک ارګانیزم دي چې هغه خپل خوراک نشي تیارولی نو هغه څه کې که پرسکه پلانټ نه وي نو دیر ویل بی نو لایف نو بیا به لایف نه وي صحیح شو کنه نو موږ چې د لایف د ایگزیسټنس لپاره چې سونه موږ وی چې یاره په دې ځمکه باندې دا ژوند دی نو دا اصل کې د دې پلانټ د وجه نه صحیح شو اوس څنګه نه اوس ګورئ او دغه خبره تاسو چې اکسیجن دی دا موږ سره کې بای پروډکټ اکسیجن راکې نو اکسیجن زمونږه د زندګۍ په اړه هم سیس دی کپلس کا لس د 2-3 منټه هم اکسیجن ختم شو نو سبې سړې بمړي صحیح شو نو یو اکسیجن نه کی بل خبردار سه چې کوم سره ګلوکوز راکې کاربوهایډریټ صحیح شو نو دا پلان چې کوم دی دا په خپل هم یوز کوي دا خوراک او سٹور کوي او دا موږ هم یوز کوو موږ په پلان باندې چې سونه لیوینګ ارګانیزم یو هغه موږ ډایرکټلی یا انډایرکټلی په پلان باندې سی ډیپندنت یو صحیح شو کنه ډایرکټلی دا لکه اوس ګورې موږ د پلان نه فروټ اخلو یا نور چې کوم ویجیټیبل دی هغه خو دا موږ سی ډایرکټلی افیکټ صحیح شو کنه انډایرکټ افیکټ دا چې اوس کوره موږ تاسو وایي چې موږ پلانټس یو کس را پاس کیږي از پلانټس نو فروم د پلانټ په غیر چې کوم دی هم زماغه نارا چې کوم دی هغه پاسیبل دی نو څنګه کدی و چې یاره زبا چې کوم دی دا سونه انیملز دی ټیک تا لکه وخه دا د بوخره مچرغان بوخره ماده شری چې کوم موږ سره نورس کوم وایي ردی دا یو هم نو هغه سپی هغه کتا سو کوره هغه پچا باندې ډیپند دی هغه هم په پلان باندې ډیپند دی نو دلته کې اوس کتا دا وخه فری نو دا انډیپندنتلی تاسو بیا هم چترالی پلان ترالی صحیح شو او ټوټا به پلان تر نو موږ بیا چې سونه لنګ ارګین دا بیا ډایرکټلی یا ان ډایرکټلی په سبب په دې په پلان باندې بسې ډیپندنت دی صحیح شو کنه په دې باندې باندې دا هغه لایف چې کوم دی انحصار کی نو بیا که تاسو ګورئ چې کله موږ سره ډیورینګ فوټوسینتیسس دوران کې څه کیږي سریپ او سریپ چې تاسو ته پته راځي تقریبا 40-50% لایف چې کوم دی هغه د بار سپیس نه لاندې زمګي ترازی په هغه کې بیا سری پټ کیږي نه پټ کیږي سریپ اونلی 0.2% سم بوکس دي 0.9% دا سولر انرژي کوم نور دی دا سپی دا په فوټوسینتیسس کې یوز کیږي او تاسو لا کاربوهایډریټ ګلوکوز مالیکولز راګي صحیح شو بیا موږ چې هغه د امپورټنس سره لکه څنګه چې تاسو ته وی دی امپورټنس دا چې موږ سره هو انرژي دا فود دي سونه هم چې فود دي هغه موږ سره د پلان نه سلیګي او د پلان سره څنګه جوړي په فوټوسینتیسس د ذریعہ کې جوړي صحیح شو نو اولنې خبره ده پرایمری سورس فار ال فود ان ارث سونه چې موږ سره خوراک ته ما تاسو می ډایرکټلی ان ډایرکټلی هغه موږ سره راځي هغه به د سو د فوټوسینتیسس په ذریعہ کې راځي صحیح شو کنه سونه پلان چې خپل خوراک ته لري او هغه چې کوم تاسو د فروټ او ویجیټیبل راکې دا ټیک شو نو هغه د دې فوټوسینتیسس مهرباني ده صحیح شو بل خبره ده څنګه چې تاسو د ایکویشن کې ګوره اکسیجن بای پروډکټ راکړلې نو وز دا اکسیجن چې کوم دی موږ لیوینګ ارګانیزم چې دا څه د پاره خپل د ریسپایریشن لپاره یوز کوو کنه که پرس کړه فوټوسینتیسس سٹاپ شي الله مکه ریسپایریشن با هم سٹاپ کیږي لکه ټیک شو تاسو وایي چې موږ سره په انوایرنمنت کې چې کوم دی اکسیجن موجود دی ټیک تا اکسیجن موجود دی خو هغه ډیر کم اماونت کې دی او لکټین د پاره موږ سره چې کومه باندې ډیر زیات ارګانیزم ډیر زیات دی هغه با هغه اکسیجن چې کنزیوم کیږي او نور اکسیجن ختم شي نو بیا بس کیږي خو بیا به کوم دی لایف ختميږي نو دا موږ سره د اکسیجن سره سورس دی چې د دې د وجه نه موږ سره اکسیجن موږ ته راځي او هغه زموږ د ریسپایریشن د پاره او ریسپایریشن تاسو ویلې ان شاء الله موږ د مزید ډیټیل کې وای او انټروډکشن کې موږ خبره کړل چې هغه کیسه کې اکسیجن یوز کیږي او د کمپور مالیکول چې دلته کې جوړ شي دی ګلوکوز دا څه کې اقدام اتيږي او تاسو د انرژي راکې اي ټي پي او انرژي تاسو وایي د ابيليټي اپ ټو ډو ورک چې یو ارګانیزم چې کوم دی د کار کولو صلاحیت کې انرژي ختم شي اګن سره ورته کې ګوره چې ماجیکل ټینشن د کار خلق نه ولي یرو انرژي ختم شي دا ٹھیک شو نو اته کې ګلوکوز چې کوم دی هغه مقدار کم شي دی چې ګلوکوز مقدار کم شي هغه نو اته به انرژي کمیږي لکه تاسو په دې ټول ان شاء الله مخکې به وای ګلایکالیسس کې صحیح شو چې ګلوکوز مالیکول څه کی ماتيږي او تاسو اي ټي پي راګي نو اوس کې ګلوکوز مالیکولز کمیږي نو اشه نو تاسو اي ټي پي کمیږي او اي ټي پي سره انرژي سورس دی نو تاسو سره انرژي نه راځي نو بیا تاسو هغه باډي چې کوم ارګن دی هغه هغه شانی کار نشي کولای کار کولو صلاحیت کم شي نو ځکه موږ یو د کار نه انرژي ختم شي صحیح شو ها نو سره یو چې سونه فود سورسز دی په ځمکه باندې هغه څه د وجه دی فوټوسینتیسس د وجه دی بل خبره ده چې موږ سره اکسیجن څه کوم راځي
هغه د څه د وجې نه راځي دا ګرین پلانټ چې کوم دی مینس هغه د فوټوسنتس پر ریزلټ کې هغه راځي صحیح شو کنه اوس بیا موږ چې آل هیټروټراپیک ارګنزم ډیپینډ آن آټوټراف پر فوډ پر اکسیجن سونه چې هیټروټراپیک ارګنزم هغه د فوډ د پاره او اکسیجن د پاره څنګه چې موږ خبره وکړه هغه په چا باندې ډیپینډنټ دی په دې ګرین پلانټ باندې ځکه چې هغه د فوټوسنتسس کوي صحیح شو بیا موږ چې د کاربن ډای اکسایډ او د واټر سر رول دی یار دا کاربن ډای اکسایډ او واټر چې ایز ا را مټیریل یوز کیږي په دې کې نو دا څنګه تاسو نه یو کاربوهایډریټ راغی دلته لیک تاسو ما ورم کو اوس کاربن ډای اکسایډ چې دا بس کې کاربوهایډریټ جوړی دی دګي تاسو سره چې کم کاربوهایډریټ دی ګلوکوز دی صحیح شو او اکسیجن چې کم دی هغه به ایز ا بای پروډکټ راځي او موږ به سکو انهیل کو ایز ا ریسپایریټری ایلیمنٹ چې کم دی هغه به موږ سکو یوز کو د ریسپایریشن لپاره او موږ ته بس کېږي ریسپایریشن به کېږي او انرژي به راځي نو دا موږ سره پروسیس ته اول سره یو سو جنرال لک اوور ویو وا ته چې څه قسمه کوشنې نو په کمنټس کې موږ کولی شئ نو انشاءالله چې دا لیکچر تاسو اورئ د دین وروسته بس تاسو په ذهن کې انشاءالله امید لرم چې څه قسمه کنفیوژن د فوټوسنتیز حوالے سره نه انشاءالله په ډیټیل کې د فوټوسنتیز بیا چې کوم موږ سره میکانیزم دی د کوم ټایپس دی ٹھیک شو او په ډیټیل کې انشاءالله نیکسټ ویډیو لپاره تاسو موږ سره اوسئ که چاله موږ دا چې کوم چینل زی دا نه سبسکرایب کړی دا سبسکرایب کړئ او بیل آیکان چې دا ضرور دباو کړئ ځکه چې کوم نیو ویډیوز اور کوم چې دا نوټیفیکیشن تاسو ته راځي ٹھیک شو